السلام علیکم، ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل۔ کے پی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید کتن کو یو زنی بیا دے کے پی کے بیوٹی چینل ناظر یو تو زب خدمات کی جی جی گانے گانے تا رول تو دا جی گنا گوڑا دا تو نامڑا ایوانی مگوڑا سنی تو بس خینا راضا سچے او او زیلا صحیح شہر اور وہ دیکھا تھا او گلا زیدا سدی جوڑ کو پکی کنا دورے چھلا پرش یقی جی تو پرکار مال گئی جوڑی کو پیٹرول پمپ دے گاڑے تو رو شہرا پخل لوز بندے گوڑا زون تے جوڑا کو او توزہ توزہ یو خرو خاتون کو تھم وشي يودا مخکې مو ته د ریکارډینګ کړه صابر خو صابر اوس نشته دی او هغه کوم دن بس د وګونو کې یو څو ته او د ماشین دی ګڼې د ګڼې اوراچی او په دې ته نشي کوم دی داسې سسټم یو ته کړه هغه ځای ته سي او کنه دا به ټو ډی وی لوډ ده دلی دا وګوره نو ماډل ټو ډی وی لوډ ده اپریکې پسند کولو کې وګوره اسنګ وی لوډ ده ماډل کچا لاګي خو یا چې سرټ کې دینن سبو دا ټو ډی دا من آسی بوزي خو چې ګوي ډیزاین ولې دي کی هغه پسې ته اوس ور لګی دلې ته وګوره نو هغه سر ته ور لګی دلې خپل ورسی دو او دا چې کوم دی دا ماشین دی دا هغه ته اوبه یا خو دې پور لګېدلی چې اذان هم پکې وشو خیر سره بسم الله الله اکبر الله اکبر الله اکبر او کارو خپاوي لوړ دی هغه دی آنی ورسو یسو ورسو بوسی کوم زاک کئی جاک تنو بوسی اس ایک راچی کوم غاوی زاغ ماغوی گانوی آتنو بوسی ویرسو جا مجھ بھی منزو کو بیور تھا کہ ریکارڈنگ بات کیوں وعلیکم السلام بخیر علی سنگھ پورا بخیر جوڑے Okay.
بور بور کسے نہیں دے نے نہیں تو دوسرے کی سال دوسرے کی سال چے اپنی کی نہیں گوری گڑو تے مارا او لڑ منے او لو خج دو خلق سن گئی مدنی کو پرو دا او پرو دا لڑ منے او پرا مدنی کو نہیں تری دی دا مالے کدا کڑوے نہ دیپ شو پڑا کڑا کئی دا مدنی تو پا کے دوستا دے دا افریقے پر جنگلوں کے دو گڑا تے جانی تو کی مانے تی جندلا دگا چکم نی نور مرگری رولو خیر سارا بیٹھو ہنگ چل خیر مدلی دے کورس اچھے تے ویلوڑ مدلی دے کورس آپ کی کے کنا آپ کی آلے سے ویلوڑی سلام علیکم علیکم سلام پخیر علی بس داخل بڑی موسم دے غالی گدلی دے جنے لے بدلی دے بس آگے ترہ گلی شاہ زبردست گارم گوڑا وا گارم کو پیدا کدا اس مدلی گا نو جدا شو گدلی گورے بڑی وے زفا آگیا ہویا گا پتا مائے مغزون پتا مبانی چسن دے اس اس کل کلا رویو چیز سمینہ رکے وہ چشی ہاں دس چال لے برکاتو گنا دے ریڑی کو دکھ کسے روک سہی دے صحیح بھی کہنا سے چل رہا ہے بلپور
زبردست چاته مخت ویر نړی راشه یو زو سلرونی یا خو ته پری دی به مغه نه پاسه نه چکه جوړی اجازه ده نه خلو کتون کو تر بلی ویډیو کوره په مخه مو شاه دی الله پامون السلام علیکم کتون کو چوک سر خیر سر گڑی تریڑی کی جی مجھ پکی گانی ریڑی کو گوڑا مو پسی کا شور بات او استاد